د تحصیل کونسل مندن ماهانه اهم اجلاس د سپیکر یوسف زاده په مشرۍ کې په تحصیل کونسل حال کې وشو. په اجلاس کې ناظم مندن، نصیب خان ټیمو، افسر علي، د ویلیج کونسل ناظمینو، کسان، یوت، اقلیت او زنانه ممبرانو ګډون کړی وو. په اجلاس کې د نومبر په اولنې هفته کې د ثقافتي میلې د پاره قرارداد ناظم وی سی کوریا بشیر احمد پیش کو چې کونسل په اکثریت رای سره پاس کو. دویم قرارداد د ډمپینګ پوینټس جوړولو لپاره ناظم وی سی مهرنۍ علمگیر خان پیش کو. د کونسل د بحث وروسته ټول کونسل د دریو ډمپینګ سایټس جوړولو منځوري ورکړه. د ټیمې لپاره د جماعت جوړولو قرارداد ناظم وی سی سوراون مولانا انور خان حقانی پیش کو چې کونسل منظور کو. په اجلاس کې ناظم امبیلا امتیاز علم د زنانه او د پاره د سلایي ماشینانو اغستو او د صفایي د پاره د نور سټاپ اغستو مطالبه وکړي. یوت کونسلر بختیار علي د کالاهیلینا بجې ته د روډ جوړولو مطالبه وکړه. ناظم خانانو ډیره اکبر زمان خان په خانانو ډیره بازار کې د ډسبینو لګولو مطالبه وکړه. په اجلاس کې ناظم کوریا بشیر احمد د پرایمري سکول جنگې د شال بلډینګ ختمولو او په هغه د ګراوند جوړولو لپاره د قانوني تقاضو پوره کولو غوښتنه وکړه. ناظم ناوګېټو محبوب باچا غوښتنه وکړه چې د اړو د تقسیم د پاره د یو سی په ځای د وی سی په ستا ډیلران وټاکلی شي. سپیکر یوسف زاده کونسل ته وی چې د تحصیل مندن په اکثره هسپتالونو کې ډاکټران تنخواګانې اخلي او ډیوټي بل ځای کوي، لہذا د دې خلاف ته کاروایی وشي. په اجلاس کې ناظم سوراب خان د کونسل لپاره د کمیټو جوړولو مطالبه وکړه. د اجلاس وروسته میډیا سره د خبرو په وخت ناظم مندن نصیب خان وی چې زه په ټولو قراردادونو پاس کولو د کونسل د ملګرو شکریا ادا کوم. هغوی وی چې په دې ثقافتي میله کې بعد تحصیل مندن ثقافت اجاگر کوو او هغه ټولو خلکو لبا ایوارډز ورکوو چې په خپل فیلډ کې کارکردګي ښودلې وي. هغوی وی چې په ثقافتي میله کې به روایتي لوبې کولی شي او د هر قسم سټالونو سره سره به حجرې هم لګولی شي. د تحصیل مندن لپاره د یو ثقافتي میلې انعقاد شوی دی چې په هغې میله کې به مختلف سټال لګي، هر قسمه دوکانونه وغیره، او یو حجره به یې پکې، او هغې کې به کبډي یو میچ به پکې کېږي، دغسې والیبال به پکې کېږي، او رسه کشي هم هغې دپاره به یو ټیم دغه کوو. نور څه اتشبازي ده پکې، یو ورځ دپاره دا به دغه کېږي. دغه لپاره دا تاسو ته دا پیش کړو. معزز محترم स्पीकर से, तहसील नाजिम टीमों से, मीडिया मलगिरी او دا شان زمونږ محترم ویلیج کونسل چې کوم دغه چیرمنان دي، زه ستاسو مخې ته یو دا قرارداد پیش کوم چې مونږ د خپل بلډینګ د دې ایوان او دغه شان د ټیم وګورو. دا ډېر بهترین بلډینګ دی او ډېر ښکلی لګېدلی دی، لیکن د بدقسمتۍ نه بدې کې مسجد نشته دی، جماعت بدې کې نشته. دلته کې میلمه راشي یا موږ په خپله باندې د مونځ ټایم راشي، نو سړی چې جماعت ته لاړ شي الله رب العالمین په هغې باندې ثواب ورکوي. اولنی کار د عمارت دا دی، او ماته د اسلامي هسټري مخې ته پرته ده چې هر کله نبی علیه الصلاة والسلام هجرت کوي د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته راځي. معزز و محترم اولنی هغه بازار نه جوړي، اولنی هغه کور نه جوړي، اولنی هغه د مسجد تعمیر کوي، په خپله بې نه پیسې لګي او دا شان مسجد او جماعت جوړي. نو زما به درخواست ستاسو ټول اراکینو ته چې انشاءالله العزیز بحیثیت مسلمان مونږ او تاسو متفقه ته انشاءالله دا قرارداد پاس کو چې کومه ځمکه مونږ ته رامیلاو شوې ده مونږ په دې باندې جومات جوړ کړو. ځکه الله رب العالمین په خپل باندې فرمایي چې جومات به هغه سړی جوړي یقینا چې زما ستا پالټۍ دا به جدایي، لیکن بحیثیت مسلمان انشاءالله ماته دا مسجد جوړو او انشاءالله دا قرارداد متفق انشاءالله پاس کوو. ځکه نبی علیه السلام فرمایي من بنا لله مسجدا، چې کوم چا د الله رب العالمین دپاره جومات جوړ کو الله به د انسان له جنت کې کور جوړ کړي. افسوس خبره چې موږ سره په ټول تحصیل کې 15 کسان د صفایي دپاره دي. زه دا غواړم چې کم از کم په دې دوره تحصیل دپاره 15 کسان ډېر کم دي. موږ سره د هغې څوک دلته د ټي ایم ای کنسل یا څوک ذمهدار به ناست وي، دې سره څو پوینټونه دي، دې بازارونو ته وګوره. نو کم از کم زه درخواست کوم چې لکه داسې ځایونه چې انتهایي هلته بره صورت حال دی صفای، نو کم از کم که د ټي ایم او صاحب په سایډ باندې دا کېږي چې په دې کې اضافه وشي، مونږ دې لیبر کې اضافه وکړو، د 15 په ځای د 10 وکړو. د فنډ خو څه مسله به په دې کې نه وي. مونږ سره په بجټ کې د وومن ویلفیر دپاره یو محدود فنډ دی،
موږ دا غواړو، زه خپل معزز ممبرانو په هغه کې دا راوستل غواړم او دا یو قرارداد پیش کوم چې زمونږ علاقه ډېر زیاته پاسمانده ده او دې کې د زنانو ډېر زیات لوی غربت دی. پکار ده چې موږ د جنانو د روزګار لپاره د هغوی سم مواقع فراهم کړو. نو موږ دا غواړو چې کم بجټ موږ هغوی دپاره مختص کړی ویلفیر ویمن دپاره، نو په دې کې موږ دا غواړو چې دې د موږ د صلاحي مشینان فراهم کړو. په دې کې موږ سره یتیمانان دي، په دې کې موږ سره کونډې دي، انتهایی زیات غریبانان دي او ډېر زیات مشکل سره په مخ دي. زه ډېر معزز ایوان ته دا قرارداد پیش کوم چې متفقه طور دا یو قرارداد پیش کړي چې په دې کې دا پاس شي او چې دې زنانو لپاره موږ د صلاحي مشینانو بندوبست وکړو. سالا خیلا مونږ بای کلی کم دی بجای میرا د هغې د روډ ډېره غټه مسله ده چې باران وشي نو هغې نه بعد موږ پسې کسان راځي او رفیق ناظم صاحب هم همله زموږ غم شي هغې له راغلی دی. د روډ ډېره غټه مسله ده چې په دې غونډه چمله کې به داسې روډ نه لکه څنګه چې زموږ د روډ حال دی نو ډېر دغه دی. نو په دې امور کې ټي ایم اے صاحب ته ناظم صاحب ته هم دغه دی چې په دې کې څه دغه وشو چې موږ له پکې دغه وکړي. بازار ډېر غټ بازار دی، دغه شیزونه پکې ډېر کم د بازار کې همدې سکول دی چې هغه سکول اوس حکومت بند کړی دی. ډېر وخت وشو خو هغه ګورنمنټ هایر سیکنډري سکول جنګای ته حواله کړی دی، د هغې پراپرټي ده او هغه خوشی پروت دی، د سکول نه لږ لرې هم دی او هغه بلډینګ چې دی نو هغه خراب شوی دی. مطلب دا دی چې څه سیکیورټي نشته دی. نو هغې کې مونږ په پی ټي سي کمیټۍ کې هم یو قرارداد منظور کړی او د دې ټي ایم اے نه هم یو قرارداد اخلم د دې ایوان نه چې هغه دغه شي وغورځولی شي او د هغې سکول پراپرټي ده نو چې هغه ختم شي او هغې کې یو ګراونډ جوړ شي د هغې په ځای باندې. دا یو قرارداد دی چې دا تاسو منظور کړئ. د وړو دا مسله چې دا یو ډېره اهم مسله ده. دا مخکې د چیرمنانو په لاس باندې اوس دکاندارانو ته شو، نو موږ دې په حق یو چې دکاندار ته شي. خو دلته کې دا یو لازمي خبره ده چې لکه 500 بورې په یو دکان کې تقسیمیږي، نو 500 بورو دپاره به 1000 خلک اضافي نور راځي، نو لاین اډر مسله به جوړېږي. نو د هغې لپاره په یو دکان باندې دوره لوډ اچول او د یو سی په سطح باندې یو ډیلر منتخب کول دا زما په خیال ډېر زیاتې دی او قانون هم دا دی چې اوس وي سی جوړ شوي دي. نو زموږ دا مطالبه ده د ټول کونسل چې دا د وي سی په سطح باندې هر ډیلر شي، نو د لاین اډر مسله به هم حل شي او دا به هم نه جوړېږي او په دکان باندې به بوج هم نه جوړېږي. دا خبره کومه چې په کومو هسپتالونو کې ډاکټران شته او هغه په خپلو هسپتالونو کې ډیوټي نه کوي یا هسپتالونو خوشي پراته دي، خلکو ته د ایمرجنسي ضرورت دی د شپې چې دی نو مطلب دا مریض راشي او په هسپتال کې ډاکټر موجود نه وي. نو د دې زه ستاسو ټولو سره چې په دې کې چې دی نو مطلب دا دی چې ټیمو صاحب او ناظم صاحب چې دی نو مطلب دا دی چې کاپي ولیږي ډي سی ته هم او ډي چو صاحب ته هم او ټولو چې دی نو محکمو ته چې په کومو هسپتالونو کې ډاکټران چې دی نو مطلب دا دی چې یي او تنخواه زمونږ په هسپتالونو ولي او ډیوټي چې دی نو مطلب دا دی په خپلو کلینیکونو کې کوي. زه هم چې د دې سره به ستاسو له ټولو ملګرو اتفاقي مجلس چې زمونږ 19 دسمبر باندې 2021 باندې الیکشن شوی و داسې وه که نه او بیا د هغې نه 2 میاشتې وشو زمونږ خلک برداري وشوه. پکار دا وه زمونږ سپیکر صاحب دلته نامزد شوی دی یا د چیرمین صاحب د وینا مطابق یا د کونسل د ملګرو د وینا مطابق زمونږ ورور دی، زمونږ محترم دی، مونږ به ولې انشاءالله که خیر وي زمونږ لپاره د قدر وړ دی. خو مونږ دا وایو چې پکار خو دا وه چې د کومې ورځې نه حلف برداري شوې ده که تاسو د میلې اختتام کوئ که تاسو په دې کونسل کې نور څه اکټیویټیز کوئ نو پکار دا ده چې د دې کرسۍ سره د دې د نسبت سره دلته په دې کونسل کې کمیټۍ پکار دي، نگران کمیټي ده، اډیټ کمیټي ده، فینانس کمیټي ده. هغه ماخانه مطلب دا چې د دې کونسل ممبرانو ته رپورټ میلاویږي فرض کو زه یا راځم یا نه راځم خو زه د دې کونسل غړی ما پکار دا چې ما سره ماهانه تفصیلي زه پکې ذاتي ډول دا خبره کوم چې لکه دا ډمپینګ انتهایی ضروری دی. که دا تاسو 2 ځایه کوئ که په لیز اخلئ که په سیکشن 4 اخلئ نو دا انتهایی ضروری دی چې په دې باندې فوراً کاروایي وشي. ورځو د خپلو چرمینانو چې بالکل زموږ خو دوره توقع نه خو لکه چې زموږ کور دی دغه دی د کمې فیصلې چې وشوې نو زه شکریه به دی ادا کوم چې چا پکې مخالفت ونه کړو
او ځکه چې لکه دا فیصلې چې کوم وشو دا د مندڼ د قوم دپاره او زمونږ دپاره او د دې چرمنانو دپاره دا انشاءالله تعالی چې په دې کې موږ لومبی چې کوم دی د میلې دغه کړی دی خو دا میله موږ په دې باندې ټاکلې ده چې زموږ دا مندڼ دا تاریخي ځای دی په دې کې چې ګورې زما خبره وره په دې کې غذاګانې شوي دا میلې دغه ته وګوره په دې کې نور داسې دغه پکې شوي دي چې په هغې کې کلاړیان پکې راوتي دي بل دا ده چې د دې میلې خاصیت دا دی یو خو حقیقت خبره چې دی و چې ګراني ده ګراني هم ډېره ده بېروزګاري هم ډېره ده کارونه هم نشته خلک په خپلې روټۍ پورې د ماښام او د سهار ریان دی خو دا موږ په دې وجه چې دا خلک ذهني به هم لوکړي دغه شي بل دا چې زموږ دا مندڼ چې کوم تاریخونه دي هغه به پکې هم دغه شي موږ به په دې کې لکه د امازو کې دا پیاز دي دا لیمن ګراس دی په دې کې موږ ټولې محکمې راغوښتې په دې کې موږ سټالونه هم ټولې محکمې پکې سټالونه هم لګي انشاءالله تعالی چې دا به یو روزي په دې کې به موږ د مندڼ د خاورې داسې بچي پیدا کړي چې څوک ډاکټران دي په ایجوکیشن کې دي په هیلث کې دي او هغه ډېر ښه په اوچت نمبر یې اخیستی دي کو په کالج کې دي کو په های سیکنډرۍ کې دي کو های کې دي نو موږ دا وایو چې د هغې دپاره به موږ ایوارډونه هم ورکوو دا ایوارډ داسې خو په دې کوم یا افسر شي یا وړوکي شي هغې ته په حوصله افزایي میلو شي خوشحاله شي نور هم مخکې بیا کار کوي په تعلیم کوي ځکه چې دا وخت تعلیم دی زمونږ مندڼ چې کوم دی نه تعلیم په دغه کې الحمدلله اوس خو ښه دی خو لوکوټې پاسمانده دی نه چې دې طالب علمانو له دې له ایوارډ ورکړي هغه د 1000 روپو دی یا د 200 روپو خو هغه په هغې باندې خوشحالي ځکه چې دا یو تاریخي غونډې که نه چې یار ماته ایوارډ میلاو شو نو هغه نور په مخ کې ځي نو دا میله خو موږ په دغه وجه باندې دغه کړې ده په دې کې موږ 2 نمبر د جومات ځکه چې دا دلته زموږ د ټیمیرا دفتر دی او ښه غټ دفتر دی په دې کې جومات نشته نو موږ الحمدلله مسلمانان یو چې داسې یو غټ آبادي په یو ځای کې په هغې کې جومات نه وي نو دا لکه زموږ په شري هغه کې ښه نه ده نو بیا زه د چرمینانو شکریه ادا کوم چې هغه متفقه پاس کو چې بالکل دا موږ مسلمانان یو چې ښه جومات وي او انشاءالله تعالی چې دې لپاره موږ 1.5 کروڑ روپۍ یخي دي او انشاءالله تعالی چې ښه ماډرن جومات به جوړو انشاءالله چې په هغې کې به هر سهولت سره د ایسی دې کې به هر څه موجود دي دویم موږ د زنانو د مشینانو دپاره ځکه چې موږ سره دلته یتیمان دي غریبانان دي مسکین دي او چارې نشته نو د هغې دپاره موږ دا مشینان دغه کړو چې انشاءالله تعالی چې دا ډېر دي ما خیال چې 60 لاک روپۍ ورته موږ دغه کړي دي او د دې 60 لاک روپو انشاءالله تعالی چې سلایي مشینان دغه شي دا په هر ولیج کونسل د هغې چرمین په لاس باندې ځکه چې د هغې چرمینانو ته د خپل ولیج کونسل پته چې په دې کې جوړ دا کونډې دي دا پکې غریبانان دي دا به انشاءالله تعالی چې د چرمینانو په لاس باندې د یتیمانانو له د کونډو زنانو له ورکو دویم نمبر زموږ ډیوال دی کوڅه دا ډیوال محکمه د نن نه زه جبرن دا حکم ورکوم چې په بل اجلاس کې دا محکمې به انشاءالله تعالی چې ټولې په دې هاوس کې به ناست دي او چې کومه نمونه زموږ د عوامو د چرمینانو د دین هم د چا مطالبي هغه په هیل کې هغه په ایجوکیشن کې هغه په نورو محکمو کې چې دا افسران به موږ د چرمینانو ته به دا باڼي چې کومې فیصلې مسله خلاصولي په وخت به ولې خلاصي کونی هغې له به ټیم ورکو نو دا زما بالکل دا زما هډر دی هډر چې را روان اجلاس کې به دا ټولې محکمې به انشاءالله تعالی چې دا به زوري او زه بیا هم وایم چې دا 3-4 کاله دي دا زمونږ کور دی او دا زمونږ یو ځای کینو په صوبه نو زما د ټولو چرمینانو ته خیر دی زما نه به هم غلطۍ کېږي دا موږ انسانان یو د دې نه به هم کېږي خو چې دا ټینیور موږ داسې پوره کړو چې دا ټول مندڼ د دین هم دا خپل ولیج کونسل ځکه چې زما ټول تحصیل دی دي ولیج کونسل دي چې زموږ نه څوک خفه نه شي زموږ نه څوک ګیله ونه کړي او کار او خو چې پڼ نه خو جوړ هر چا ته دا پرته چې پڼ راغلی دی او چې پڼ نه زما خیال زموږ دا خلک ګیله هم نه کوي خو چې کله پڼ راشي چې هغه مستحب ته ورسي او چې کوم ځای کار یا روډ خرابي یا کوڅه خرابوي دا زموږ ټولو شریک کار دی انشاءالله تعالی چې دا به اوږه په اوږه یو بل سره به دا کوو
ان شاء الله تعالی. زه ستاسو بیا یو ځل ډېره شکریه ادا کوم او د چیرمنانو